نن چې محترم زمون کوم وظیفه ده انتهایی مجرب وظیفه ده د هر قسمه حاجت دپاره د هر قسمه مشکل دپاره د هر قسمه پریشانی دپاره د هر قسمه ټینشن دپاره د ټولو نه د نجات حاصلولو دپاره یوه ډېره زیاته سپیشل او عظیمي شانه وظیفه ده. ستاسو حاجت نه پوره کیږي دا وظیفه انتظار کې تاسو د وظیفه وکئ انشاءالله العزیز الله پاک به ستاسو هره مسله دا به ختمه کړي. محترم مسلمانانو خویندورونو، لکه څنګه چې انساني جسم ته د سکون او د راحت ضرورت دی، کله دا جسم بیمار شي نو دا موږ ښایو ډاکټر ته، هغه بیا د هغې په حساب کتاب باندې علاج وکړي موږ ته. نو که یو ډاکټر زموږ علاج وکړي او موږ ټیک نه شو نو د هغې نه ښه قابل ته ځان ورښیو. کوشش زموږ دی چې زموږ دا جسم دا بیمار شوی دی او دې ته صحت میلاو شي. یو شو ظاهري امراض چې په هغې باندې موږ ډېر زیات فوکس کوو. چا سر درد دی هغې لپاره همها ګولۍ وخوري، لاسونو درد دی، په پښو باندې زکام دی، تبه ده، ټوخی دی، سینې خوږېږي، د هغې لپاره هم موږ علاج کوو. یو طرف ته باطني کومه بیماري ده د هغې علاج دا موږ نه کوو. لکه څنګه چې زموږ جسم ته څه مسله وي، کله کله د خولې خوند خرابوي، نو که د جهان بهترین نه بهترین څیز دا موږ وخورو نو موږ ته به هغه خوږ نه لګي، پیکه به راته لګي، تریخ به راته لګي. ځکه لګي چې هلته کې زموږ د خولې ذایقه دا ترخه ده. که چېرته زموږ د خولې ذایقه برابر شي نو موږ هر څیز خورو نو بیا به یو قسم نه د هغې ذایقه زموږ خوله کې دا محسوسېږي. دغه رنګې باطني چې څومره امراض دي، مسلې دي، زموږ زړه دا توري ګندی، خو د لوی نه لوی عالم راشي او هغه بیان وکړي، هغه بیان مونږ باندې اثر نه کوي، الټه بس خلک خاندي. چې الټه خاندي د دا مطلب شو چې ستا زړه د کې ګند دی، زړه د پاکول غواړي، ایمان پکې نشته. خو چې کله ایمان پکې شو په زړه کې کامل ایمان شو، لکه ته د الله پاک نوم اورې په تا باندې ویښته ودرېږي، ته د محمد رسول الله نوم اورې په تا ویښته ودرېږي. که ته مونځ کې نو په خشوع خضوع باندې وکې نه وې شي کولی، یېرېږې به هسې نه داسې خالق او مالک او داسې ذات ته ولاړ یم غلطي رانه پکې ونه شي. موږ څومره لانجې کونجې کوو مانځه کې، یا څوک ذکر کوي نو ذکر موږ بلې انداز باندې کوو چې هغه سره قابل قبول دی. نو دننه ایمان چې کوم دی بلې باندې محنت کول غواړي. لکه څنګه چې جسم بیمار شي موږ ډاکټر له ویسو، مریض بوځو ډاکټر له، دغه رنګې روح چې کوم بیمار دی د هغې علاج ذکر دی. نو چې اوس یو داسې جسم وي، داسې زړه وي، په هغه کې ایمان وي خو بیخي کمزوری، بیخي دومره کمزوری ایمان چې تا جومات ته نه شي بوتلی لمانځله، دومره کمزوری ایمان چې تا تراوت نه پرېږدي. نو په دغه کمزوري ایمان باندې به ته د الله پاک نه څه وغواړې. که ته لاک پېر هم ذکر وکړې هغه دونه مزه نه وي. نو چې کله موږ ایمان خپل مضبوط کړو، توکل او یقین به الله پاک باندې مضبوط کړو، بیا به صحیح، بیا موږ ګیلې نه کوو. ځکه چې مصیبتونه، تکلیفونه، پریشانۍ په تمامو انبیاو راغلي دي. نو چې کله پیغمبرانو باندې اولیاء الله باندې مصیبتونه راغلي دي، هغوی فریاد کړی دی، هغوی دا ویلي چې یار بس زه تاله مونځ هم کوم، تلاوت هم کوم، دا هم کوم، دا هم کوم او باقي دله نه کوم، ځکه چې تا ما باندې دا تکلیف راوستی، دا دې راوستی، دا دې راوستی. دیو دا مطلب نشته چې تا باندې تکلیف دی ته مونځ نه کوې،
دیو دا مطلب نشو چې په تا باندې تکلیف ته بس وخت نه وي دیو دا مطلب نشو چې تا باندې تکلیف دی نو ته په الله پاک باندې اعتراضات کې دا ځکه کېږي دا ایمان لږ کمزوری چې کله ایمان مضبوط شو نو بیا به تکلیفونو ته پریشانو ته مشکلاتو ته به خوشحالیږي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته یو سړی وایي ایمان راوړم نو ورته وایي چې ایمان راوړې نو بیا غریبۍ ته داسې تیار شه لکه څنګه چې د بره نه اوبه راپرېوځي داسې نبی علیه السلام وایي چې په پوره جهان کې چې څومره انبیا تېر شوي په ټولو کې سوا تکلیفونه مات را رسېدلي دي ته سوچ وکړه چې نبی علیه السلام خو د الله پاک نیازبین بنده و نیازبین پیغمبر دنیا د هغه دماغ پیدا ده او هغه تکلیفونه دا وررسېږي بیا هم هغه صبر کوي بیا هم هغه څه نه وایي نو که موږ ته معمولي غوندې تکلیف راورسېدو نو په هغې باندې بیا موږ بې صبره هم شو بیا موږ الله پاک پسې خبرې کوو بیا موږ ذکر ته وایو چې لکه دا ذکر ټول ډوک بوک دي نو ذکر د هغې اثر یې ها خو چې کله اثر پکې کله به اثر یې چې کله کم سړی دغه ذکر کوي چې دا هم صاحب ایمان وي که نه اوس ایمان دومره کمزوره شو که موږ 2 لکه رکعات نفلونه وکړو الله پاک موږ له یو ټاپې نه راکوي ځکه نه راکوي چې هغه قوت زموږ منځ کې نشته هغه دهان نشته هغه توجه نشته هغه شان الفاظ سازېدل نشته دی نو کوشش وکړو چې خپل ایمان باندې دا محنت وکړو او دغه رنګې د هر قسم مشکل لپاره دا وظیفه تاسو کوي او دا وظیفه غار سور کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته دا ویلي وه ان الله مع الصابرین ان الله معنا الله پاک زموږ سره دی تاسو پرې څوک چې 314 پیرې به سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم دا به وایي ورسره به دا وایي چې ان الله معنا ان الله معنا ان الله معنا سل پیرې به دا وایي او سل پیرې حسبنا الله ونعم الوکیل حسبنا الله الله پاک زمونږ دپاره کافي دی ونعم الوکیل ښه کارساز دی انشاءالله هر مسله الله پاک ختموي الله پاک خوشحاله آباد ساته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته